بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. قانون زموږ چې کوم کلاس ته هغه ثرد کلاس ته ټیک شو، دینه مخ کې مونږ خبره کړې و د امازون باره کې، یا ډیټیل سره مونږ ویډیو جوړه کړې و پاغه باندې. دویم زموږ کوم کلاس شو او هغه زموږ د پروډکټ کرایټیریا باندې شو، او چې اره مونږ په امازون باندې پروډکټ خرڅو خو څه خصوصیات په یو پروډکټ کې وي، څه کرایټیریا وي د هغه پروډکټ، نو هغه پروډکټ مونږ بیا په امازون باندې خرڅولی شو. یعنې داسې خو پوره ډېر پروډکټ خرڅېږي، مونږ دا خبرې هم کړې وي چې یاره په لکه او کروڑاو پروډکټ خرڅېږي په امازون باندې، خو مونږ خو هغه نشو خرڅولی. مونږ به هغه پروډکټ څه خرڅوو چې کم زمونږ ته پته لګي یار چې دا زمونږ په کرایټیریا مطابق دی، یا دا زمونږ دپاره ښه دی د سیلنګ دپاره، نو مونږ هغه پروډکټ خرڅوو. ټیک شو، هغه تېر کلاس زمونږ د پروډکټ کرایټیریا باندې شوی و چې یاره دا کرایټیریا دا زمونږ د پروډکټ. اوس چې نن زموږ کم کلاس دی هغه زموږ په پروډکټ هانټنګ باندې دی. یعنی مطلب دا دی چې په دې کرایټیریا مطابق مونږ ته پروډکټ راوستل پکار دي. ټیک شو، د دې نه مخکې زه تاسو ته یو بل خبره وکړم دلته، چې هغه د مونږ سره چې پروډکټ یو کین سیل ایزیلی، مطلب کم پروډکټ مونږ ایزیلی په امازون باندې خرڅولی شو ان انډیویژوال سیل، لکه ډیر زیات کم خلک دي د پاکستان نه، یا د افغانستان نه، یا یو ای کې کم خپله هم اویلیبل دي په دوبۍ کې، هغوی هم په انډیویژوال باندې اکاؤنټ جوړ کړی دی. نو تاسو کم داسې پروډکټ دی چې هغه ایزیلی تاسو خرڅولی شئ بغیر د انوایس نه، یا بغیر څه د ریسټرکشن نه، نو هغه فرسٹ آف آل تاسو سره جینیرک پروډکټ راځي، دویم تاسو سره ادر راځي. جینیرک او ادر دواړه سیم دي، مطلب دا چې ناٹ برینڈڈ پروڈکٹ دی. ٹھیک شو، نان برینڈڈ پروڈکٹ ور سره دریم نمبر مونږ سره راځي، او دریم چې کله مونږ سره این اے او این سی راځي، نو دا پروډکټ مونږ څه شي کولی شو، دا پروډکټ مونږ ایزیلی سیل کولی شو. انشاء الله ډیټیل سره به زه تاسو ته جینیرک پروډکټ هم خیمه، ادر بم راځي، انشاء الله نان برینڈڈ پروډکټ بم راځي، این او این سی والا پروډکټ بم مونږ ته شو کېږي چې هغه کم کم پروډکټ وي، هغه څنګه به مونږ ته پته لګي چې دا جینیرک پروډکټ دی، دا ادر پروډکټ دی، یا دا نان برینڈڈ پروډکټ دی. ٹھیک شو، انشاء الله پراپر به زه تاسو په دې باندې ګایډ کوم. دې نه بعد مونږ سره راځي چې کم زمونږ مین ټاپک دی، هغه دی پروڈکٹ. ہاں، نو مطلب زمونږ چې کوم مین ټاپک ته هغه د پروډکټ هانټنګ، یعنی مطلب دا چې مونږ با پروډکټ څنګه راو بس په کیسه یو ای مارکیټ پلیس کې. ٹھیک شو، یعنی کوم کرایټیریا دا کرایټیریا خو مونږ ته پته ولګي، د خو په دې کرایټیریا کې به مونږ ته پروډکټ څنګه ملاویږي د ټولو نه زیات امپورټنټ دا دی. په پروډکټ هانټنګ باندې مختلف طریقې دي، مختلف میتھڈز دي چې هغه مونږ اپلای کولی شو چې پای باندې مونږ ته ښه ښه پروډکټ راوځي. ان شاء الله زه به په دې باندې درې ویډیوګانې ډیټیل سره زه کلاسونه اخلم چې یاره د پروډکټ هانټنګ مونږ په کومه کومه طریقه باندې کولی شو، کوم ایسي میتھڈز دي چې هغه مونږ اپلای کړو پای باندې مونږ ته بیسټ ریزلټ ملاوي دی شي. ٹھیک شو، نن چې کوم زه تاسو سره ډسکس کوم، نن به زه تاسو سره مین یو دوه ټاپکس ډسکس کوم چې هغه دی یو مینول بیسټ سیلر پروډکټ هانټنګ میتھڈ، او دویم چې ما سره کم دی هغه سیلر سپاینګ دی. سیلر سپاینګ مونږ زیات تر په یو ایس اے کې هم یوز کوو چې کم د یو ایس اے سیلرز دي آلریډي هغوی ته امازون پته ده، د سیلر سپاینګ ورته پته ده چې یار سیلر سپاینګ څنګه کیږي، د هغې نه هغوی ته بیسټ ریزلټ هم ملاویږي. د ټول نه بیسټ کم آپشن چې کم دی هغه سیلر سپاینګ دی. خو انشاءالله مونږ به دواړه میتھڈ ښایو، دواړه میتھڈ باندې به کار کوو، مینول بیسټ سیلر باندې به هم کار کوو او سیلر سپاینګ باندې به هم کار کوو. ٹھیک شو، راځو دلته مونږ مین چې کم زمونږ ټاپک دی هغه فرسٹ میتھڈ سٹڈی کوو چې مینول بیسٹ سیلر پروڈکټ هانټنګ مونږ څنګه کولی شو. زه به راشم دلته ګوګل ته، او ګوګل کې به زه سرچ کوم امازون ډاٹ اے. ٹھیک شو، ګوګل کې چې زه امازون ډاٹ اے ای سرچ کوم، نو ماته به دا سه ډیش بورډ شو شي. ٹھیک شو، اوس دا ډیش بورډ چې کوم ماته شو شو، دا ماته د یو ای ډیش بورډ شو شو. ٹھیک شو، یعنی مطلب دا چې د یو ای امازون ماته شو شو، امازون اکاؤنٹ، امازون ډیش بورډ، امازون ویب سایټ، مطلب کا ڈاٹ کام وی، نو اخبار د یو ایس ای وی. ٹھیک شو، دین بعد ما دلته راغلم او ډیلیوري ایڈریس ما چینج کړو، ما ابوظہبی تک کړو. ٹھیک شو، تاسو دبئی کولی شئ، مختلف اجمان کولی شئ، دین بعد به تاسو راشئ او دلته دا بیسٹ سیلر تاسو وینئ، نو بیسٹ سیلر باندې مطلب کی بیسٹ سیلر مطلب دا چیرې مطلب کم هغه پروڈکٹ چې هغه بیسٹ خرڅیږي په امازون باندې، بیسٹ روان دي. اوس په دې کې مو ته مختلف کیټګریز راغلي، دین بعد دلته فلټر اپلای کولی شم چې فلټر ما سره څه شی دی هغه ما ته مختلف کیټګریز اوس ماته راغل په دې کې چې یاره تاسو په کم کیټګری کې کار کول غواړئ چې پای کې تاسو بیسټ پروډکټ شو شي.
اوس بیسټ پروډکټ دا مطلب نه چې په دا ټول ستاسو لپاره بیسټ دي، ستاسو لپاره به بیسټ نه وي، خو په امازون باندې بیسټ دي، په امازون باندې بیسټ خرڅېږي، دا باندې سیل هاي دی، ٹھیک شو. اوس په دې کې پرایویټ لیول پروډکټ هم کېدای شي، برانډډ پروډکټ هم کېدای شي، نو ته بس کې ته پای کې خپل کرایټیریا مطابق پروډکټ ګوري. ها دینه بازار اعظم دلته ټول خو زنه شمه کتلې مختلف کټګریز، نو زه برا شمه زه بدلته کټګریز چینج کما، او زه خپل کټګری کې کار وکم، چې مطلب ما کوم کټګری کې کار کول غواړم. پر جسٹ اگزامپل زبر شمه دلته به زه آٹوموٹیو کیٹیگری سرچ کم، ٹھیک شو، آٹوموٹیو کیٹیگری بس سرچ کم، اس پدے کی ماتا گور اخکاری دلتا چی ون ٹو تھری، اس ون او ٹو سے مطلب دے دا اوما کا سیلر رینک تھے، چی کم اموں گا خبر کولا چی بی ایس آر بیسٹ سیلر رینک، ٹھیک شو. یعنی مطلب دا ہے چی اس دا دا یو پروڈکٹ چکم دے دا پا آٹوموٹیو کیٹیگری کی پا ون نمبر باندھے دے، دا دویم نمبر چکم پروڈکٹ دے دا ٹو نمبر باندھے دے، دا شانتی لاند جیسے سمر راجم ہم اثر با پروڈکٹ سے واقعی گی، اور ددی کیٹیگریز مطلب سیل رینک چکم دے او ہم اثر چینج کی گی. تاسو تما خبر کری ہو چی تاسو با سیلر سپائنگ چکم مون سر یو یو اگر دے دا ایکسٹینشن دے دا بتا سوزان سر ضرور ڈاؤن لوڈ کی دے ایکسٹینشن پتر بانے بتا سو ددی پروڈکٹ ریزلٹ دی سینا پتہ لگی چی دا پروڈکٹ ایس این کم یو دے ددی برانڈ سدے سدے ددی سیلر کم یو سیلر دے فلفلمنٹ بائی امازون دے او سیلر پہ کٹ فیلف سیلر ناستی نو دیزی نا ماتا دا پتا مولا گئے اس دا یو پروڈ چکم دے دا ماتا دا شوکی چی دے کہ امازون پہ خپل ناستی او یو سیلر دے، نو ماتا ضرورت نیستی چی دا پروڈ چا اوپن کم پا دے باندے سا خپل ٹائم ویسٹ کم مولی چی دا ماتا آلیڈی شو شو چی دا زمان دا کار پروڈ نا دے، مونگا خبر کڑی ہو چی امازون پہ کپ خپل ایویلیبل نوی. خا دلتا یو دویم مین دیر امپورٹنٹ خبر راجی چی اگر دیر سٹوڈنٹ مانا دا تا پوس کے چی سر امازون ڈاٹ اے یو خوب کی ٹک تن اویلیبل نہ دیا، خدا سے سب پروڈکٹ بھی چھپائے کہ امازون ڈاٹ کام اویلیبل ہوئی، امازون ڈاٹ یو کے اویلیبل ہوئی، نو بیا گوئی چیئر مونگا پدی پروڈکٹ کی کار قبولی شو کنشو قبولی نا، بالکل مطلب دا نہ دے چھ صرف امازون پک اویلیبل دے تاسو کار نہ شے قبولی، تاسو بگو رہے چھ اگر چرتا امازون ڈاٹ کام ہی نو اگر انٹرنیشنل شپنگ کئی بل داغی با کوسٹ تاسو گورے پرائز چکم گورے اگر ہم ہائی ہوئی هغې سره به چې کوم شپنګ کاسټ دی هغه به هم ورسره ایډ وي، هغه به هم ورسره های وي، او د هغې شپنګ چې کوم ټایمنګ دی هغه به هم سیوا وي، نو امازون هغې ته بای بوکس نه ملاویږي، ضروري خو نه چې مطلب هغې ته به امازون بای بوکس خامخا ورکوي، ٹھیک شو. او تا سره یو پروډکټ دی هغه په یو ای کې خپل اویلیبل دی، په ویئر هاوس کې اویلیبل دی، ایف بی اے کې یا ای بی ایم کې، او ستا پرائز هم لو دی او کم دی، برابر دی کمپیوټر برابر دی ستا پرائز، نو بیا څه کېږي، بیا تا ته چانس شته چې ته په هغه پروډکټ کې انټر شه. وہ کل چرتا امازون ڈاٹ اے ای پہ کی اویلیبل ہو، امازون ڈاٹ ای لے کر سنگ دلتا دا خر سی اور دلتا دا خر سی، ٹھیک چھو. نو بیا وہ کوشش کی دا سے پروڈکٹ ما انٹر کیے گا، یا دو دری روزی تا چک کا دو دری روزی آگا پروڈکٹ تا چک کا چی دا آگی مطلب پا یو ایس اے کی خمونگا دا سے چک کا چی مونگا کی با پترو بانے مونگتا پتہ لگی دا ہسٹری دلتا خمونگا پتہ نہ لگی، خود دو دری روزی بیتا بیا دا پروڈکٹ چک کے دا با ٹریک کے دا ٹریک کا چک کا چې آیا امازون بای باکس بل چا ته ورکوي که نه، نور کسان نور سیلر چې کوم دي هغې ته بای باکس ملاویږي که نه، ضروري ده د هر یو پروډکټ دپاره، د امازون دپاره نه چې امازون پکې ناست وي، هر یو پروډکټ چې ته کله پرچیز کوي یو دوه ورځ کې خو کم از کم ته هغه وګوره چې د یو سیلر نه بل سیلر ته بای باکس روټیټ کیږي که نه روټیټ کیږي، که چېرته د یو سیلر سره بای باکس وو یا د امازون سره په خپله بای باکس وو او هغه بل چا ته نه روټیټ کولو، نو د دې دا مطلب دی چې دا پروډکټ ستا دپاره ټیک نه دی، ولی چې دا سبا ته دا پروډکټ واخلې او تا هغې کې مطلب از ا سیلرس کینې سیل کې پروډکټ، نو تا ته به بای باکس نه ملاوي، تا چې تا ته بای باکس نه ملاویږي تا ته به سیل نه راځي، چې تا ته سیل نه راځي نو ما خبره چې ته به ان لاس کې، ٹھیک شو. دا مختلف سټریټجیز دي چې دا تاسو اپلای کولای شئ، دې ته مونږ څه وایو، دې ته ګوره، یو یو هغه انالیسیس چې تا ته کوم ټولز درکوي، یو هغه انالیسس چې تا ته مونږ مطلب ټیکنیکل انالیسس ورته وایي، او ټیکنیکل انالیسس ستا د ایکسپیرینس سره راځي، چې کله ستا ایکسپیرینس ګین کیږي ته په خپله کار کې نو ستا ایکسپیرینس به راځي، تا ته به ایکسپیرینس راځي نو ستا ته بیا ټیکنیکل انالیسس زیاتیږي. نو دې نه زه دا خبره تاسو ته بار بار کوم چې کله تاسو یو مارکیټ پلیس کې یا په یو اے کې سٹارټ اخیستل غواړئ، نو د کمی نه سٹارټ واخلئ، لو نه سٹارټ واخلئ، د کم پرائز پروډکټ نه سٹارټ واخلئ، پائے کہ تاسو لکھ چکنگ ہو کہ خپل ځان چې څنګه مطلب پروسیس نه تیر شي، پروسیس باندې ځان پوهیږي، دینه بیا تاسو دینه بعد بیا تاسو پائے باندې کار کولای شي.
યાદ આવી ને બાદ હાઈ હાઈ પ્રોડ બાને કારું કહી છે ખબર નિષ્ઠ દે હાઈ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કહી છે ખબર નિષ્ઠ દે ઠીક તા હા તો દલ તમારા ખબર કરો છે દીજને બતાસો શું કે કેટેગરીઝ બતાસો સિલેક્ટ કે ઉસ દીજને માં બેસ્ટ સેલર એન ઓટોમોટિવ કેટેગરી સર્ચ કરા પછી કીધા પર ઓર્ડર માં તો પતો રહી છે કે ઓલરેડી એમેઝોન નાસ છે વન સેલર દેનો જુદી પ્રોડક્ટ તબા ને એન્ટર કી ગમ પછી દ્વેમ પ્રોડક્ટ કેમ એમેઝોન નાસ છે હદી કે ઉસ 18 સેલર્સ નાસ થી ઓ દા પ્રોડક્ટ છે કેમ દે દા વોઝ ઓપન કેમ દ દી પ્રાઇસ કમ દે ખેર મંગો કે પલે ક્રાઇટેરિયા છે કો ઉસ દાયો પ્રોડક્ટ તે દા વોઝ ઓપન કેમ દેખી એમેઝોન પર પલે નાસ થે કેમ ખ પ્રોડક્ટ થી એમેઝોન પર પલે જ્યાદા તર નાસ દાયો પ્રોડક્ટ તે દા વોઝ ચેક કમ اوس دا ګوره دا یو یو سیلر پکې ناست نو مې بي چې دا څه پرایوټ لیبل پروډکټ دی دی پروډکټ تر اوسه دا به اوپن کو خدل دتا سوتا ګور د ایکستنشن چې کوم دی سیلر سپرایټ تاسو ته دام شو کې چې برند نوم کم یو برند دی ٹھیک شو نو سفیلکس یو برند دی دا د برند نیم دی سیلر سوک ته شاپ ډراپ ال ال سی ای بی ای دی او 18 سیلرز پکې نور هم ناشتي ٹھیک شو دی نه بعد د دې کې ویریشن هم شته نو تاسو ته ما یو خبره کړې و چې زیات ویریشن په کوم یو پروډکټ کې وینئ نو تاسو به کوشش کوئ چې هغه مسله کوي په یو ایس اے کې خو مونږ ته پته ده کی په د ټولز په مدد باندې مونږ ته لګي چې یاره کم ویریشن ډیر زیات خرڅیږي په دې کې به مونږ ته څنګه پته لګي چې څنګه کم ویریشن ډیر سیوا یا ډیر سیل دا ویریشن راځي ٹھیک شو نو دې کې تاسو مین ولې چې کولای شئ مین ولې به څنګه چې کوي اوس ګوره دا ون پیس پروډکټ دی ما سره ٹھیک شو دلته ماته امازون خو چې د دې 100 پلس یونټي خرڅې شوې دي په لاست مانت کې ٹھیک ده او زه چې چرته په دې ټو پیسز ګوره په دا ون پیسز دی او په دې کې دا کلرز هم دي ګری وایټ بلیک زه په دې ګری باندې کلک کوم اوس ګوره ورته ما په دې ګری باندې کلک کړو ما سره پروډکټ هم چینج شو او دلته ما سره د امازون ریزلټ چې کوم هغه هم چینج شول اوس ګوره دلته امازون ما ته سر ریزلټ نه راکوي چې دا لاست منت کې څومره خرڅه شوې دي اس ریزلټ هم ما ته دا را نه کړو دویم زه په دې بیګي باندې کلک کوم اوس د دې ماته وښودلې چې د دې 500 پلس یونټې 50 پلس یونټې خرڅې شوې دي په لاس مند کې نو دې ماته پته ولګېدا چې د دې بلیک کم سیل دی زه به دې نه بعد دا ګریم چک کوم چې زه تاسو مایند کلیئر کوم په دې باندې دا ګریم ماته نه شو کیږي زه واپس راځم بلیک ته ها نو ګورې دلته ماته د بلیک والا واپس 100 پلس یونټ خرچي شو کیږي چې دا لاست منت کې خرچه شوې دي او نو دې ماته دا پته ولګی دا چې بلیک کم یو ویریشن دی دا د ټول نه سیوا خرچيږي 100 پلس خرچيږي ورپسې دا بیګي دی د دې چې کوم یونټ دی هغه 50 پلس خرچيږي او د دې بالکل هیڅ خرچيږي نه اوس د دې بالکل خرچېدل دا مطلب نه چې دا به بالکل نه خرچيږي دا به خرچيږي لاس 15 یونټ به خرچيږي خو امازون ماته دا غي سپیسیفیک ریزلټ نه راکړي چې کله د 50 نه کمې شي دا شان دي د دې پروټم ماته نه کینو که چې تر 2 پیسز باندې کلیک کوم نو دا ما سره بل ویریشن رالو یو دا 1 پیسز والا ویریشن او پای کې کلرز وو 2 پیسز والا دی او کې ویریشنز دي نو په څه په دې کې ګورم نو د کې ماته با نو تاسو به دا پروپر چې کوي ګوره دا 2 پیسز والا بالکل ماته ریزلټ نه خای او زه دلته دا ون پیسز والا خیمن ون پیسز والا ماته امازون ریزلټ خای چې دا 100 پلس یونټ خرڅیږي نو ځکه تاسو ته زیات تر دا خبره بیا کوم چې تاسو په ویریشن پروډکټ کې کار مکوي ځکه ډیر زیات ویریشن چې کوم پروډکټ کې وینو پای کې کار مکوي ولی چې اوس مطلب دا تاسو دا ون پیسز ګری یو پروډکټ یا تاسو دا واخلې نو دې خود ته ماته امازون بالکل ریزلټ نه راکړي چې دې سومره یونټ خرڅیږي
او تاسو هغه اخستی وي 100 یونټ 50 یونټ مخستی وي، نو تاسو به هغې ته درې څلور پنځه میاشتې ناست اوسئ او هغه به ستاسو نه خرڅېږي، ټیک ده؟ نو تاسو پراپر چیکینګ کوئ د ویریشن، کتو چې یاره کم ویریشن زما ډیر خرڅېږي، نو په هغه ویریشن تاسو سلیکټ کوئ. اوس مطلب دا دی چې تا ته پکې پروفیټ هم ډیر پاتې کیږي، خو چې پروډ خرڅېږي نه، تا سره به په امازون ویئر هاوس کې پروت وي، تا باندې سټوریج فیس یا تا ته لوس یا ستا انویسټمنټ بساو دی، نو دا خبره ده، ٹھیک شوه؟ نو پراپر ویریشن چیک کوئ، دا غینه بعد تاسو پروسیس کوئ، ٹھیک شوه؟ ها دین بعد مونږه دا خبره کوو چې دی بی اس ار هم اوکے دی، هر څه د دی اوکے شول، مونږه دا مونږه ته چې 100 پلس یونټ د دی خرڅيږي، ٹھیک تا؟ دین بعد به زه څه چیک کوم، دین بعد به زه راشم سیلرز او سیلرز بم چیک کوم، چې یاره مطلب دی کې سیلرز کم سیلرز ناشتي، او ګوره 1 ریټینګ والا سیلرز هم پکې ناشته، 4 ریټینګ والا سیلرز هم پکې ناشته. اوس ګوره تاسو دلته په یوما چې تاسو دلته کله راشي، نو دې سره اوس بای باکس دی، ٹھیک شو؟ بای باکس خبره مونږه کړې وا چې بای باکس مونږ څه ته وایو، ٹھیک شو؟ دینه بعد دې سیلر سره بای باکس ته دا ډراپ شپ شاپ ډراپ ال ال سی دا، ٹھیک شو؟ دې سره بای باکس ته فلفیلمنٹ بای امازون ډاٹ اے ای دے، او سٹول بای سوک ته شاپ ډراپ ال ال سی، نو مطلب دا دې چې دې ایف بی اے کې، ٹھیک شو؟ ورپسې دا دویم سیلر دی، او ورپسې دا ترڈ سیلر او فورتھ سیلر، ګوره دا بالکل نیو سیلر دی، بالکل نیو سیلر دی، ٹھیک شو؟ داسې ما سره مختلف سیلرز ناستې په دې کې، نو ما ته دام پته ولګېده چې زما کم کمپیټیټر دي، زما کم ادر کمپیټیټر سیلرز دي، هغه هم بالکل نیو سیلرز دي، زه ورسره بالکل کمپیټیشن کولای شم. اوس مطلب داسې یو سیلرز چې ناستې چې دا هاي ریویوز وي، د هاي ریټنګ سره ناست وي، نو بیا بالکل تاسو دا هغې نه یره کوئ، ولې چې هغه ډېر زیات غټ هول سیلر سیلر دی، هغه ډېر زیات اولډ سیلر دی، هغې سره تاسو کمپیټیشن نشئ کولی، د هغې سره تاسو سورسنګ کې کمپیټیشن نشئ کولی، د هغې سره تاسو پرایس کې کمپیټیشن نشئ کولی. که تاسو یو درهم پرایس راکموئ، نو هغه درپسې دوه درهم راکموئ، ولې چې د هغې به سورسنګ مضبوط وي، هغه د ډېر وخت نه هغه بزنس کې انوالو دی. نو کوشش کوئ چې هغه پروډکټ کې تاسو بیا انټر کیږئ، چې کم کې تاسو ته پته لګي چې کم کې زما کمپیټیټر سیلر چې کم دي، هغه زما د مقابلې کسان، ٹھیک ده؟ نو تاسو داسې دا پروډ بالکل اوس کتلی شم چې بالکل دا پروډ زما دپاره څه شی دی، دا زما دپاره اوکے دی، اوکے مطلب پس دا زما دپاره ٹھیک دی. نو تاسو دینه بعد دا وګورئ چې سفلیکس یو برینډ دی، دا پروډ خرڅېږي، نو دینه بعد تاسو دا پروډکټ ځان سره په یو شیټ کې وساتئ، یو شیټ تاسو هغې ته جوړ کړئ، او آی کې شیټ کې تاسو دا پروډ ایډ کړئ. شیټ کې به تاسو څنګه پروډ ایډ کوئ، مطلب دا چې تاسو داسې یو شیټ ګوګل شیټ یا داسې یو بل شیټ وي، هغه دا سوزان دا برابر کې، اوس لکه مطلب دا دی دا یو شیټ دی، دلته اوس مطلب ما جوړ کړو. نو تاسو څنګه کولای شئ، تاسو داسې کولای شئ چې دلته به د دې پروډ ایس این واچوئ، چې کوم پروډ تاسو سلیکټ کړی دی، دینه بعد به د هغې پرایس واچوئ، بی ایس آر به واچوئ، سیلر ران پکې څومره دی هغه به واچوئ، منتلی سیل څومره خرڅېږي هغه به پکې واچوئ، او برینډ نوم څه دی هغه به پکې واچوئ. اوس دینه بعد تاسو سورسنګ پرایس ملاویږي، نو سورسنګ پرایس ته په مختلف کتلی شئ، ګوره د دې پرایس ته کتلی شئ، د دې پروډ پرایس ته په علی بابا باندې سرچ کولی شئ، انشاءالله پای باندې به زه نیکسټ ویډیوګانې هم جوړومه. خو تر هغې صرف تاسو دومره کار دی چې تاسو ته برینډ هغه پورې لاړ شئ، تاسو په دغه شان ځان ته یو شیټ جوړوئ، د پروډکټو چې کوم پروډکټ تاسو راویستي دي، هغه تاسو ځان سره په ډیټا کې داسې ساتئ، نو دا به ډېر بیسټ رزلټ تاسو له درکوي. تاسو چې کوم رزلټ دی هغه به سیکوینس سره روان وي، تاسو به کنفیوز کېږئ نه چې ما کومه ډیټا جوړه کړې ده یا ما سره کومه ډیټا پرته ده، هغه به تاسو سیف وي، ٹھیک شوه؟ نو دا شانتې زه پروډ کتلی شم په بیسټ سیلر باندې، دینه بعد زه راتلی شم، ګوره دلته ما مختلف پروډ نورې کلاوې کړي، دا یو پروډ شو، دا پروډ به زه وګورم، دې کې ګوره 9 سیلرز ناست دي، دا هم هغه خرڅېږي 100 پلس یونټ. اوس ګوره دې کې د کلر ویریشن دي، ډېر زیات ویریشن په دې کې دي، ګوره بلیک، ورپسې بلیک اینڈ بلو، بلیک اینڈ برایټ لایټ ریډ، نو مختلف ویریشن دی. اوس ګوره د پدې کې ویریشن چې کوم، خو ته به هغه ویریشن تاسو ته ما وښودل چې هغه ویریشن به سلیکټ کړئ چې کوم ټول نه زیات خرڅېږي، ټول نه زیات سیوا خرڅېږي، نو هغه ویریشن سلیکټ کوه. که بیا ته کنفیوز یې او نه پوهېږي، نو دې دا خبره ده چې هغه پروډکټ ته بیا سکیپ کا، هغه پرېږده، بیا هغه مه خرڅوه، ٹھیک شوه؟ دې نه بعد به زه راشم دلته، دا پروډکټ زما کرایټیریا مطابق پوره دی، ٹھیک شوه؟ دینه بعد به زه راشم نیو آفر نیو سیلرس ته، دلته به دې نه به زه دې سیلرس چیک کوم، چې یاره دې کې کم کم سیلرس ناست دي، کم کم سیلران دا پروډ خرڅوي، ٹھیک شوه؟
کمپیوټر به خپل چې کوم چې دا زما کمپیوټر دی دی نه بعد بیا تاسو ان شاء الله نیکسټ ویډیوګانې به صرف تاسو دا پروډ هانټینګ په دې پورې مطلب زده کړئ نو دام تاسو د پاره کافی دی ان شاء الله نیکسټ ویډیوګانو نیکسټ کلاسز کې به زه ډیټیل سره بیا ډسکشن کوم تاسو پروفیټ کلکولیشنز سورسینګ باندې به ان شاء الله موږ خپل کلاسز اخلو دا به خپل ډیټیل سره سورسینګ وي اوس دا ګورو تاسو دغه ته دا بالکل نیو سیلر موږ سره ناست دا نیو سیلر دا پروډ خرڅی اوس ګوره دا اولډ سیلر ناست دی ٹھیک شو دا اولډ سیلر پروډ خرڅی خو د دې دا پرایس د دې نه کم دی ٹھیک شو نو مطلب دا چې ته دا پرایس کمپټیشن کولای شي د کمپټیټر سره نو بیا هم ته ورتلی شي که نیو غټ سیلر پکې ناست وي هم خو بیا هم ته انټر کېدای شو دا غټ سیلران ناست ګوره د ای بی ایم کوي ګوره شپ فرام څوک دی ډیزرټ کارډ اے ای او ډیزرټ کارډ اے شپ فرام ٹھیک شو سولډ بای سیم دی او شپ فرام سیم دی نو مطلب دا چې دے سکے دے ای بی ایم سیلر دے نو ای بی ایم سره هم گا لډ مقابله نشته یا زمګه کمپټیټر نه دے نو موږ به کمپټیټر چا سو غنو کمپټیټر به موږ خپل ای بی ای سیلر غنو چې هغه زمګه کمپټیټر دے ٹھیک شو نو مطلب دا چې تاسو دا شانتی د بیس سیلر رینګ په ترو باندې تاسو پروډکټ فاینډ کولای شئ چې کوم ما تاسو ته کرایټیریا خودلې و د کرایټیریا مطابق باندې تاسو پروډکټ فاینډ کولای شئ دویم ما سره یو بل میتر دی چې هغه کم میتر دی دلته زه د کیورډ په ترو باندې پروډ فاینډ کولای شم اوس کیورډ په ترو باندې زه څنګه پروډ فاینډ کولای شم کیورډ په ترو باندې زه داسې پروډ فاینډ کولای شم چې زه دلته ورکم مختلف کیورډ به زه ګورم اوس کیورډ ما سره زما په ذهن کې به یو کیورډ راځي اوس مطلب زه ورکم ایئر بڈس ایئر بڈس اوس ما ورکړو ٹھیک شو نو ایئر بڈز اوس ما ورکړو د دې ما سره مختلف کی مطلب چې کوم پروډکټ دا ما سره شو شو اوس په دې کې زه خپ پروډ ځان د پاره ګورم اوس ګوره دې کې داسې پروډم شته چې 1000 پلس یونټ خرڅيږي 5000 پلس یونټ خرڅيږي 300 پلس 200 پلس نو زه په کوم زه په دې کې ځان خپل پروډ کتلی شم اوس دې کې مې به داسې پروډ ما ته راوځي چې هغه څه شی وي هغه کې دې شي خپ پروډ وي زما کرایټیریا مطابق وي زما پروډ اکاؤنٹ باندې لسٹ کیږي ٹھیک شو او ما ته داخلي سورسنګ ملاو شوی وي یا ملاویږي ما ته نو داخلي نمبر سس کوم ما ته په داخلي ریزلټ د دې پترو باندې ما ته شو کیږي اوس ته یو مارکیټ پلیس سټڈی کا چې په دې مارکیټ پلیس کې زه صدا سے پروډ خرڅول شم چې هغه ما ته پته لګي چې په دې مارکیټ پلیس کې هغه پروډ ډیر زیات خرڅيږي ٹھیک تا مطلب دا چې زه اوس دوبه مارکیټ سټڈی کوم دوبه کې خا دوبه کې څه خرڅيږي دوبه کې دا د مچھر والا چې کومه غږ دام خرڅيږي ګرمي ډیره وي گرمی ڈیر بھی بلکہ آگے کی دا شولڈر فین چکم دے پر شولڈر باندھ چکم فین لگی گیا خلق ایسے ہونے کے ہینڈ فری ہونے کے لگئی نو آگے ڈیر خرچی گیا اور گرمی بھی آلتا خا دویم سشے ڈیر خرچی گی سن بلاک چکم دی آگا آلتا گرمی بھی سن بلاک ڈیر زیاد خرچی گی نو دا شانتی تسکے دا شانتی یو مارکیٹ پلیس تا سٹڈی کا دا آگے نا کیورڈ رہا ہوا سا اور دا آگا کیورڈ پتر راشا تدلتا او کیورډ پترو باندې ته دلته سرچنګ وکړه چې کله تا دلته سرچنګ وکړو نو مے بی تا نه دا هغه د سرچنګ د کیورډز پترو باندې ته یو پروډ را وزي ویننګ پروډ هغه ته سرچ کا هغه ته وګوره دا هغه سورسنګ پیدا کا دا هغه ډیټیل ته ځان سره په شیټ کې واچو ٹھیک تا نو مطلب دا چې نن مونږه دوه طریقې خو دلې چې په دوه طریقو باندې مونږه کار کولای شو ٹھیک شو یو مونږ سره د بیسټ سیلر رینک سیلر پترو باندې موږ پروډ فاینډ کولای شو د بیسټ سیلر پترو باندې موږ پروډکټ فاینډ کولای کس څنګه دلته ما وویل چې بیسټ سیلر باندې زه کلیک کوم دینه بعد بس زه کریټ کیټګری سیلیکټ کوم چې زه کوم کیټګری کې کار کول غواړم اوس یو دانه چې تا اټوموټیو کیټګری سیلیکټ کړو په دې کې تر لګیا نه مختلف کیټګریز دي بیبی پروډکټ شول ورپسې الکترونک شول گروسری ہوم اینڈ کچن پروڈکٹ شول تاسو موبایل ایسیسریز چکم پروڈکٹ دی آفس پروڈکٹ دی زبردست پروڈکٹ خرڅيږي په یو ای مارکیټ پلیس کې ټک شو او ټولز اینڈ ہوم امپروومنٹ ٹوائز کیټګری شو مختلف کیټګریز دی په دې مختلف کیټګریز کې ته اوس وګرځه د کې ته سرچنګ وکړه چې کم پروډکټ مے بی په دې کې تاسو بیسټ پروډکټ راوتی شي او هغه پروډکټ چې الریډی تاسو پته ده چې بیسټ سیلر پروډکټ دی ټک شو نو دې کې په باندې تاسو کار کولای شئ دینه بعد موږ سره دلته یو بل آپشن شروع کیږي چې هغه نیو ریلیزز پروډکټ دی اوس د نیو ریلیزز پروډکټ نوم زه اډ یاره کستې شم څنګه اوس ګوره په نیو ریلیزز پروډکټ باندې زه کلیک کوم نو دې کې هغه پروډکټ ماته شو کیږي چې کوم نیو لیست شوی پروډکټ دی په امازون باندې اوس نیو چالیس کړی دی نیو داسې کسان دي چې زما اوساونه کې سیلرز دي هغه یو په پراپر ریسرچ کړی وي پراپر اپلوډ پای کتلی وي دا هغه نه بعد هغه پروډکټ هغه امازون تر اوړي وی لیست کړی وي اوس په دې کې تاسو ته جنریک پروډکټ هم ډیر سیوا ملاوي دي شي
پدینه تاسو کتر ته تاسو ایم پی ایل کوي یا مایکرو پی ایل کوي یا پی ایل کوي نو دا غین تاسو اډی راخسته شي چې کم داسې پروډکټ چې په امازون باندې کرنٹلی نیو لیسټینګ کیږي دا غین دا غین تاسو اډی راخسته شي ګوره تاسو با پدې کې خپل مایند استعمال وي تاسو کتا تاسو تمول په سټارټینګ کې چې تاسو ته په سورسینګ یا په پروډکټ هانټینګ باندې سر کلاسز واخلم نو تاسو ته په لس کلاسونو ما خسته شم او پروډکټ هانټینګ به ختم نشي ولی چې تاسو پرو هانټینګ مو سره مختلف طریقې دي مختلف میتھڈز دي تاسو په خپل مایند استعمالوي چې زکم داسې یونیک میتھڈ اپلای کوم چې ماته یونیک ریزلت راوځي ٹھیک شو نو دي کې ماته هغه پروډ شو کیږي چې کم پروډ نیو نیو لانچ شوی دي او هغه ډېر بیسټ پروډ دي ٹھیک شو اوس دا مطلب دا نه چې دا نمبر 1 دی نو دا 1 نمبر پروډ په مو سره خرڅيږي دا بالکل دا مطلب نه ٹھیک شو اوس نیو نمبر 1 نمبر مطلب دا چې دا نوې پروډ لیست شوی دی خدا هو ټولز اینڈ هوم امپروومنٹ کې په 1 نمبر دی یعنی په نیو ریلیزز کې دا 1 نمبر دی نیو ریلیزز پروډ کې دا په ټاپ باندې پروډ دی دا خرسي ٹھیک شو نو تاسو د نیو ریلیزز پروډکټ نو هم آیډیا راخسته شو هم آی کې پروډ هانټینګ کولای شي چې کوم تاسو ته ما پروډ هانټینګ طریقه خو چې تاسو په څنګه پروډ فاین کوي پای کې څه کرایټیریا کتل دي پای کې څه خصوصیات کتل دي چې تاسو هغه راو باسي او هغه تاسو سرچ کړئ ٹھیک شو نو دا اوس موږ مطلب پروډکټ هانټینګ په یو میتھډ باندې زموږ وکړو چې موږ مینولی څنګه چیک کوو چې بیسټ سلر لپاره شو بیسټ سلر باندې موږ چیک کوو دا غوښنه موږ چیک کولای شو دویم موږ وویل چې موږ د نیو ریلیزز پروډکټ نه سرچ کولای شو پروډ خپل پروډ راوستې شو وینینګ پروډ ته راوستې شو درې موږ یو بل خبر وکړو چې موږ د کیورډ په ترو باندې پروډ فاین کولای شو په امازون کې چې یاره کم داسې کیورډ دي چې کم پروډکټ نیم داسې څه دي چې پای باندې موږ ته پته ولګي چې دا پروډ په مارکیټ پلیس کې په یو ای مارکیټ پلیس کې یا ته په بل مارکیټ پلیس کې کار کول غواړي پای کې موږ ته دا په ټاپ باندې خرڅیږي او حقیقي نو دا غینم زه آیډیا راخسته شم او پروډ زه پراپر چیک کولای شم او هغې کې مطلب زه د هغې سورسنګ پیدا کولای شم هغه سورس کولای شم نو مختلف میتھڈز دي مختلف طریقې دي ان شاء الله په نیکسټ کلاسز کې په نیکسټ ویډیوګانو کې به ان شاء الله زه تاسو سره ډیټیل سره هغه نور ویډیوګان هم شیر کوم نور میتھڈ به زه تاسو ته ښیم یونیک یونیک میتھڈ به ان شاء الله تاسو سره وړم ان شاء الله ان شاء الله اے ٹو زیڈ به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به په یو ای کې څنګه سکسیسفل سیلر جوړې کې ٹھیک شو ان شاء الله تاسو ما ویډیوګانې په بھرپور ټولې په وګورئ ان شاء الله دین به تاسو ډیره فائدہ اوچته کې او سرنګ مطلب تاسو سب کوېشنز وی سه ایش او وی نو تاسو معنا په واتس اپ باندې تاسو کولای شئ ډایرکټ ما ته میسج کوئ ان شاء الله تاسو به زه ګایډ کوم ان شاء الله ملایو په نیکسټ کلاسز کې اوس د پرماتره کې اجازه ټانک یو الله حافظ